الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمونږ چې کم نننې کلاس دی هغه دی چې یاره اوس به مونږه ټیبل څنګه جوړو. نو فرسټ آف آل به تاسو راشي په دې کسٹمر باندې به کلیک وکړئ, بیا به راشي دې کریئټ ته, او په کریئټ کې په دې جگنی باندې لیکلی شي ټیبل, په دې باندې به کلیک وکړئ. چې تاسو څنګه په دې باندې کلیک وکړو, دلته ستاسو سره د ټیبل ون په نوم باندې یو ټیبل چې دی هغه ستاسو سره شیشه شو, هغه د سره کلیئر شو. بیا به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ, د دې به راشي ډیزاین ویو ته. لکه فرض کړئ دې له ته ټیبل ون نوم دې ورکو, دا تا چې شی کو اوکے دې کو. اوس په دې جګړې کې دې ولیکو چې یاره زما سره نیم بل چې دی نه, تا دې جګړې کې وویل چې یاره زما سره د نیم په ځای باندې بل چې دی نه هغه زما سره کلاس دی. د کلاس نه علاوه بل تا ویل چې زما سره څه شی دی, پروګرام دی. بس دا ته رالی او دا تا څه شی کو, دا تا سیو. چې کله تا دا سیو کو نو اوس په دې جګړې کې ته راشه او د دې په دې ډیزاین ویو باندې سوري په دې باندې کلیک وکړه. اوس چې کلیک دې وکړو نو په دې جګړې کې په دې پروګرام کې دلته ولیکه چې یاره زما سره ونډو بل دی ویلی کو شستا سره شش ورډ, بل دی ویل چې زما سره شش د ایکسل دی, د ایکسل نه علاوه بل دی ویل چې زما سره فوټوشاپ دی, د فوټوشاپ نه علاوه دی بل ویل چې ستا سره بل کورل را ده, کورل را دا تا چې شکل دا ټوټلی تا سیو. اوس دې دغه ما شته څنګه کلیک کې دا ټوټلی ستا سره شش دی سیو دی. اوس براشه په دې جگنی کې د پام تا, او په دې باندې به رائټ کلیک وکړو ډیزاین ویو ته براشه, یا دې ته براشه دی 1 2 3 والا دا موږ لاس جوړ کړو, لیکن موږ لږ ډېر چینجز کړیو. نو دې جگنی کې به تلاشي بیا د اپشن ګروپ تا, په دې باندې به کلیک وکړو چې څنګه تا په دې باندې کلیک وکړو نو په دې جگنی کې وستا سره دا کړی شو. په دې جگنی کې ته وی چې یاره زه څه شی ورکول غواړم, که د دې جګړې نه کې, که د دې جګړې نه ته نه کې, ته وی چې یاره اگزیسټنګ فیلډ نه زه کول غواړم. لکه لاړ شه د ایډیټ اگزیسټنګ فیلډ ته, دې جګړې کې لاړ شه پروګرام ته, یا په دې باندې ته ډبل کلیک وکړه. ساری دا زموږ سره څه شی کیږي, هغه بل پروګرام زموږ سره اوپن کیږي. ښه, اوس دې جګړې کې موږ څه نه څه چینجز کړي. اوس په ټیبل کې موږ لګیا وو ڈیزائن ویو, او ڈیزائن ویو کې موږ دا نمونه ورکړي. بیا دې لا راشه, دې کې راشه ڈیزائن ویو ته. په ڈیزائن ویو کې په دې جگنی کې ته یو اپشن گروپ چې دی نه هغه ته څه شی کا کریئټ کا. لکه اوس فرض کړئ دا زموږ سره اپشن گروپ شو. اوس په دې جگنی کې اپشن گروپ کې تا دا درکلی چې یاره ونډو بل دی ویلی کو چې ورلد, بل دی ویلی کو چې ایکسل, بل دی ویلی کو فوټوشاپ, د فوټوشاپ نه علاوه بل دی ویلی کو چې کورل را. ښه, بیا دې دا څه شی کو نیکسټ کو. ته وی چې نه زما سره دی نوی بای ډیفالټ سیټینګ دی نه ون دی سٹور ون په چې شي کې ته دا سٹور کې. لکه اوس فار اگزامپل ته ویل چې یاره زه دا سٹور کول غواړم په پروګرام کې, دا نیکسټ کا. کوم قسم چیک باکس والا لګول غواړي یا دا لګول غواړي, لکه فرض کړئ زه هم چې یاره زما سره دا شي دا نیکسټ کا. اوس په دې جگن کې دلته ته نوم ورکې چې یاره دا ستا سره څه شی شو پروګرام شو, پروګرام نوم دی ولاړ په دا څه شی کا فینش کا. بیا ته څه شی کا رانیکا. اوس ګوره چې ته په دې باندې کلیک کې اټومیټیکلی دلته رالی کانټری کې 1 2 3 4, او دای زموږ سره څه شی شو, دای زموږ سره 5 شو. نو دا زموږ سره څه شی شو, هغه د ټیبل جوړېدو شو. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره پام, او په پام کې به زموږ سره پام ډیزاین. لکه اوس پام ته څنګه ډیزاین کې په خپله مرضی دی, دې جګړې نه ته پام ډیزاین کولی شي. لکه دغه طریقه ما تاسو در خوښله بل وی شیره ته بلینک پام راوچت کې, چې کله بلینک پام راوچت کې ته وی شیره د ایگزیستینګ فیلډ نه راوچتو شو آل ټیبل, ته وی شیره د ټیبل 1 نه راوچته
ټیبل 2 نه راوچتې لکه سپرس کړې زم چې راز ما سره دا ټیبل 1 نه راوچت شي په دې کې ستا سره شې دې په دې باندې ډبل کلیک وکړه دام ته سره आले په دې هم ډبل کلیک وکړه په دې هم ډبل کلیک وکړه او په دې باندې هم ډبل کلیک وکړه بیا تراشه دا شې کا ران کا نو ګور اوس په دې ځګن کې ستا سره یو بلینک پیج دې لادر کو دا بلینک پیج نه تا چې چلو کو په دې ځګن کې بلینک پام دې درکو دا بلینک پام نه تا دلته پارم جوړ کو بل دې زموږ سره ویزیت پام لکه فار ایگزامپل ته ویچ یار زما سره شي دا څه پدی کی دا ټول دې راشي او دا ته چې شي کا نیکسټ کا دا ته کالم کول غواړي ټیوبلری کول غواړي ډیټ شیټ کول غواړي جسټیفای کول غواړي یعنی په کم سټایل کې ته کول غواړم په هغه سټایل کې بدا کیږي لکه فار اسکری زموږ شي راز موږ سره کالم ورشي موډیفای یا اوپن فرام ویو انټر انفارمیشن زوم شي په زما سره دغه نو ګوره زموږ سره څه چلو شو په دې ځګنی کې چې کم ما د مخکې نه جوړ کړی او په هغه فارمیټ کې زما سره څه چلو شو دا ډیزاین شو یا د دغه نه علاوه بل ته ویچې را ویزټ فارم دې ځګن کې ته ویچې زما سره د ټیبل 1 نه دی جوړ شي او دا څه چې پکې دي دا د ټولی پکې دا نیکسټ کا دا زوس په ډیټ شیټ یا په ټیوبلر باندې جوړول غواړم دا نیکسټ کا او موډیفای یا ویو د انټر او دا چې شي کا اوکے کا نو ګور استا سره دا په دې فارمیټ باندې جوړ شي دغه نه علاوه بل له زمنګ سره نیویګیشن لکه اوس هاریزنټلی ته جوړول غواړي دې ځګن کې خیال کوي چې کم باندې تاسو ډبل کلیک کوي اټومیټیکلی هغه دلته راځي او تاسو سره په دې فارمیټ کې شي کیږي دا سره جوړیږي ڈبل کلک کوا اور دلتا بستا سرا فارم چلے گا بستا سرا کریٹ کی خود بخود گورا دا زمنگ سرا اس سے شو دا زمنگ سرا آغا دا پام دا کریٹ کولو آغا بلا طریقہ تو یہ چیرا دا زم پا دے پام کی کول غارم دا ٹیبل نے کول غاری یس آئی ڈی دی راشی ور سرا دی نیم راشی ور سرا دی کلاس راشی ور سرا دی پروگرام راشي یعنی په دې طریقه باندې هم دا کېدای شي دغه نه علاوه بل زوه مشهره زما سره یعنی مختلف قسم کې اپشن تاسو لدر کړی شي په کم باندې تاسو کول غواړي په باندې کولای شي یا مور پام لکه اوس ملټیپل آیټم په دې ډیزاین باندې انداز موږ سره جوړې دي شي دغه نه علاوه ته وی چې زما سره دې په ډیټ شیټ پام باندې جوړ شي په دې باندې هم تاسو سره چې شي کېدای شي دا جوړې دي شي دا دغه نه علاوه ته وی چې زما سره د سپلټ پام په شکل کې جوړ شي یعنی په دې طریقه مستاسو سره دا جوړې دي شي دا دغه نه علاوه بل ته وی چې را زموږ سره ماډل ډایلاګ په دې طریقه باندې ته جوړول شي لکه سپرس کړي به دې ځګنی باندې کلیک وکي او ډیټا د دې ځګنی نمک کې چې موږ څنګه راوچت شپ دغه انداز باندې تاسو ډیټا لکه پیوټ چارټ په دې طریقه باندې تاسو کولای شي دا دغه نه علاوه بل دې زموږ سره پیوټ ټیبل یعنی په دې انداز کې تاسو کولای شئ نو دا زمنګ سره ټوټلی چې شی دی دا زمنګ سره هغه د پام د کریټ کولو هغه طریقې دي چې را پام بته په کومه طریقه باندې کریټ کې او دا غیغه مختلف قسم کې طریقې چې دی هغه منګه ته چې شکل لې راو کو سلې چې را ته په ډیټا بیس کې کلام پام جوړه نو پام بته په څو طریقو باندې جوړه تقریبا په دې ځګنی باندې شو سمره طریقې وغه ټوټلی په موږ څه شی کړلې یو قسم لا اپلای کړلې چې را موږ سره په دې دي قصه باندې څه شی کیږي زموږ سره فارم کریټ کیږي نو د نن نه ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله تاسو په کور کې پریکټس وکړئ چې چاته سم مسله و موږ به تاسو مطمئن کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته